کریم سم ملازم نیم چې دا پرستنی بم ده زو چتونو دا خوستا سو کار دی کنه دا په تو پولې را غلطه خبر دی وکړه غلطه خبر دی وکړه دا غولي په تو پولې تا لگ دیر جائے دا دیچ میں سٹام پیپر دی پا مگنو با دی گتاو لگو موری موری علا مور خیم بیوش شوا نا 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 بیوش چلن دا بیوش چلن دا پیریان پیرا لگو ولی پا موری پیریان ام را دیسا پکې سده هو کېږي دا کنه بس صحیح دا کنه مخ پټکا دا کا سامې پکې خېږي مغمکو سلام تا خود سمو ته له مکانه نو او خلا دا سوجو خدای الله واچ ولا سوري پبا با دې بلکې ور نه پت دی دنیا ما دې واچ ولا صبر وکړه زه په لږ سوچ کوم مور خو مې دلته په دې کټ کې پرېښې وه چې څه شوه کوټه کې وي او که نه ورشه ورته نیکبختي پلار خو مې ژوندې دی داسې بېهوشه شوې ورشه Thank you.
وای گلاب جامنی
ما زالش ما يدا ما يدا ما يدا ما يدا قربان جمري ولا ولا لا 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 ما يدا يالك يالك داشك نونيك ما بدي بويك كنا جت جاري ولي واي يا مدوا جنتي وشويتي دا جالا كوشيش كو متى بخده باور بكنا كدا دي سترك ميلات مرنا بمي اوخ كا قدري بديز مكت بيشيوي هاسه وين نتا ګوري نه لکه دا وچ نیر غونتی کیدی نیکا یو خبره د تکوم خو خفقیږي بنا مال نه خفقیږم وایا ماته دا وایا دا ماته وایا کنه چې زستا څنګه نوکریم وفادار نوکر دیم او کنه وفاداری مخکی مخکی دا چې دری کالو شو د دې وفادار تا زرا او د یویم میاشتې تنخواه تر اوسه پورې تا دلور نه کا وایمه په دې خبره دې راله ټول موټ خراب کړ پته نشته چې ستا د دې تنخواه دا ټکې په ما ولې دومره بد نو بس خدای دې بېخ د دې ټکې وباسي فی الحال به دا مکمل د دې د دې ځای نه وباسي وایمه وی باسه د دې غر نه هخوا بس هم غورځولو اوس مخکې یو بله خبره درته کومه لږ غوږونه دې کولاو که بس وایه وایه داسې چلې که نه خوښه دې نه ده چې یو وړوکی شان واده کېدلو کوم وایا چرته ګلاب جامنه وونري نشته کور کې نشته کوم خواته دې ده دوی کره دې تلې ده ولته دې ښځه بې وچه شوې وه دوی دې دلته راغلې ګوتې لګولو لا ستا نه خو چې وروسته یې وکته چې ګلاب جامنه نشته نو واپس لاړو نو ولې ګلاب جامنه څه شوه دوی کره دې تلې ده کنه کوکوش تو تو نو تو کنه نو یم هلته تلې ده په خبره پوهېږي او که نه یاره وایمې په داس بې مې دې کور ته راغې نو شرمن تي وباسم نو په هغې شرمن به څه کې خدای راستي کې تي یو سپلی جوړه چې داسې بېکاره شرمنې ده ښه پرېږده نن سبا هغه بچي نشته چې په پلار کې فایده نه وي که نه والله کې ورسره جوخت هم کېني او چې کله د خیر سره فایده وي ورته نو بیا راچا ماما دې دې لیونې دې خلک په تیږو باندې وریټ پې زه د هر څه نه خبرې ستا زه خیال چې ماته د هېڅ پته نشته د څه نه خبرې ماته خو مو وایه که نه وایم تا چې د پلار د مرګ واورېده که نه نو ته لاړې پلار نه دې په اسلام پیپر باندې ګوته ولګوله دروغ وایم بالکل دروغ تا ته چا ویلي ده دا ماته دې نوکر ویلي دي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام نه تا ورته تا ویلي چې ما پلار په سټامپ پیپر باندې کوته لګولې لا مار دې خو دې وی کده به ما په سترګو لیدلې او دې کته او دې کته زه درته وایم چې نوکر دروغ نه وای تا ما سره لار کې نه ویلو شوې ولې نه ویلو چې جميله د سره وا نو تا ما ته لار کې دا نه ویلي چې جنانی دا پیسې په پیپر باندې پلان نکوتا ولا ګولا بالکل مې ویلي دي او ما ویلي دي نو ته څنګه وایې چې ما نه دی ویلي نو ما خو صرف دا د دوه ویلي چې جنانی دا پلان په اودو د سټام په پیپر باندې ګوتا ولا ګولا نو بیا څنګه وایې چې ما نه دی ویلي نو زه خو خپل خبرو سم ټینګ کم کنه چې ما نه دی ویلي مړه راځه سوي تاسو خو ما ته خراب دي بابي بابا خليها سلام
ما ډیر بد کړی دي چې پلان مې په سټام پیپر باندې کوته نه لګولي مې تاسو بوتل ما تاسو بوتل نو ارسه مې ټاکو اوه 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 ویم دې سره بګورو اوس ته لاله شه او ما له یو پیالې چې تیار کا زه ما تیارو تیاروم به اوه دا یو پاکا دی ونی شو ما زما د بچی پځې اول ته سې आवाज خوني دازه د سره پاره يم لالا لالا درنه قربان وایا لالا اول ته یو شي کړ لالا دا پستر و خونه لګی دم بیا د بل شي کړ لالا هغه کر به هوش شو دا غم نه به هوش شوي او کده خوشاله نه یاره فلانانو زه د خوشاله نه زمونو کړتلم او که دا غم نه یو خدا کمک لخزی زما پا خبر نپویی دا زور تسویم او دا تسوی تا سووی ما تسو پا دارا چه ما سووی او رایا چوراتا ما دا وی چه دا خوشاله نه بیوش شوی او که دا غم نه لالا دا غم نه تا دی سلگو خو زما پا زخمونو بانده مال گو دونولا بنیتی دا سی شیدی چی پا منگی کیو بوچی زمانگی پا کولر کی مو بوچی کری خدا ہے زمان دی توبی توبا توبا ایکا ایتا پا خودی یکینو کو پا مای مکوا چی در پا در و خوری پا سر دی زر خزی پسیو گردی دو ایس پتے نلی گی چرتا لانو چرتا لانڑا ستارہ دی پا گردش کی دا تا گردش مردش و ستارے میتارے پریدا چی دا چرتا لانڑا سمکیو خوڑاو کاسمانو خوڑا ما خوچو گوری بیخی یقینو نکی نکوم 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 یقین در باندی ویما خکے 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 چی یقین نکی کنی اوس بدی سر خوڑا لیو مالا نزکا خود در باندی یقین نکوم کنا نوم در خود در کی صفت دے کنا چی زما خوچ سڑی ستانو کردے گنی نور خود تش دا گنو پوگی مالا خبر اکوا گنی دا بورت دی خوڑی تنیسا ویم گمان دی مان زیان دے و زما دا گمان دی دسل چ مخروران در پسرا ولی تاسو وی ما خبره د جیداد د جیداد او د جیداد د پاره هر سړی د سر تیری نو بیا نو بیا سم نو بیا دا چې ته ما د خپل تنخوا راکې چې زه د نسم چاته مخروران ولا ولی وا کوم دې پی وا کوم دې پی وی ما د کوم دې پی کنه اغه وا کوم دې پی تختوم دې پی یا خدای کوم په مې کې یو کا سیده ده بالکل چرانه کې لا دې لالم درته چاته دې زم او د حالات جایزات یاره مې مې نوکر نه دي سم زما پلار دي افسوس چې پرشته کې مې نه وي نو ما بس تا دلته جایزات نشته وا یاره مې زما چې ما شان کاله چې هلته زه جایزه واخلم سکه چې خبر هسې جایزو ته لاړه